بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره کلاس دی بریک ایټ فایند. بریک تاسو پیژنئ په پښتو کې څه ته وایي؟ ودرولو ته، ماتولو ته بریک ویلی شو. ټیک ده. ایټ فایند په فایند کې، فایند کې اوس موږ څه کوو؟ ماتو. څنګه نو ګورئ، ورته یو لاین ما ډرا کړو داسې F8 په خپل کیبورډ نه پریس کوم چې ارت اوس شي آن شي. ټیک ده. نو ما داسې یو لاین ډرا کو او انټر مې کو داسې. اوس یې دا منځ باندې موږ څه کو؟ بریک کو. ماته کو په یو پوینټ کې. نو چېرته به راشم؟ بریک ایټ پوینټ ته به راشم. فرض که موږ ته څه وایي چې بریک سلیکټ ابجیکټ، زه ورته یم چې دا ابجیکټ موږ څه کوو؟ بریک کوو. نو اوس وایي چې کمانډ سپیسیفای سیکنډ بریک پوینټ. تاسو په کوم ځای کې دا ماتول غواړئ؟ په دې ځای کې دا څه کړه؟ داسې مات کړه. بریک سلیکټ ابجیکټ نو دا مې ورته سلیکټ کړو داسې. بیا وایي چې سیکنډ بریک یا فرسټ پوینټ ورته ورکوي. اوس خو دوی مونږ ته وایي چې تاسو سیکنډ بریک پوینټ ورکوئ یا فرسټ ورکوئ. نو د سیکنډ مطلب به دا وي که نه؟ دلته ګورئ سپیسیفای سیکنډ. د سیکنډ مطلب دا چې اونلی خو یو دا اټومیټک دا ریکنسیډر شوی دی، اټومیټک دی دغه واغستو. ټیک شو که نه؟ او دویم وایي تاسو اوس سلیکټ کوئ. موږ ورته وایو چې نه، فرسټ خو زموږ د طبیعت نه دی ورکړی شوی که نه؟ فرسټ هم موږ ورکوو. د کیبورډ نه بس انټر کو، اف انټر کو د فرسټ لپاره. اوس څه وایي چې سپیسیفای فرسټ بریک پوینټ. زه ورته یم چې په دې ځای کې نه څه کړه؟ دا بریک کړه. اوس وایي چې سیکنډ ورته څه کوي وښایي. نو سیکنډ ورته یم چې فرض کړه په دې ځای کې نه بریک کړه. نو څه شو هغه؟ بریک شو که نه؟ ختم شو که نه؟ دې ته موږ څه ویلی شو؟ بریک پوینټ ویلی شو. کلاس کې هم څه ویل نه؟ اوس ته کار کوم. ټیک شو؟ دا څه شو؟ بریک شو په پوینټ کې. بریک شو که نه؟ کټ شو. فرض که یو لاین ما بل راواغست، تاسو کنفیوز یئ. داسې مې ډرا کړو دې ځای پورې او څه چل مې وکړو؟ بریک پوینټ مې راواغستو. نو څه وایي؟ سلیکټ هغه وایي بریک سلیکټ ابجیکټ. کوم ابجیکټ چې موږ دغه کو سلیکټ کړو هغه څه کوو؟ موږ بریک کوو. ټیک شو که نه؟ بیا څه وایي؟ وایي سیکنډ بریک پوینټ ورته وښایي. فرض که ما وایي چې اونه دا کنسیډر شوی دی ښه، په دې ځای پورې دا څه کړم؟ مات کړی سي. ټیک شو؟ څه ایرر پکې دی ښه. واپس بریک کمانډ راواخلئ. بریک کمانډ هم راواغست. نو بریک سلیکټ ابجیکټ زه یم چې دا ابجیکټ څه کومه؟ بریک کول غواړم. نو فرسټ پوینټ بی کوم نو زه دغه سلیکټ کو. بیا فرسټ پوینټ بی دا دی الریډي دا کنسیډر کو ښه، اټومیټک دوی دا پوینټ واغستو. که زه ورته یم چې نه فرسټ پوینټ زه ورکول غواړم، نو اف د خپل کیبورډ نه څه کړه؟ انټر کړه. اوس وایي چې فرسټ پوینټ ورته وښایاست یم چې دې نه شروع وکړه دې ځای کې نه او دا څه کړه؟ مات کړه. مات یې کړو که نه؟ ختم یې کړو که نه؟ اونلی پوینټ دا و، دویم ته ما دا وښودو. دوی په خپل داسې لټ کړو ما چې نه زه ورته ښیم دا وښودی شو. ټیک ده. انټر کوي واپس. بیا کمانډ راواغسته شو. وایي بریک سلیکټ ابجیکټ. بیا مو ته ابجیکټ څه کو؟ سلیکټ کو. فرسټ پوینټ ما ورته وویل چې فرسټ پوینټ ورته وښایم چې دا شو. نو څه شو دا؟ بیا انټر کوي. دا به څه شي؟ مات شي. ټیک ده. دې طریقې سره موږ دا داسې بریک کولی شو. بله طریقه باندې هم شو ښه. هلته کې بل شته پکې کوم دی دا دی بل بریک. یو بریک ایټ پوینټ و چې په پوینټ کې موږ څه کوو؟ بریک کوو که نه؟ اوس بل زموږ څه دی چې څه چل پې وکړو؟ بریک یې کړو. یعنې مکمل یو لاین مکمل یو ځای ته بریک کړو. لکه ګورئ ورته یو ریکټینګل موږ داسې راواغست، همداسې ډرا کړو. ټیک شو؟ زه یم چې دې ځای کې نه دې ځای کې دا پوینټ موږ څه کړو چې زه ختم کړم. ټیک ده که نه؟ دا به څه کومه؟ بریک پې کړم داسې. و سلیکټ ابجیکټ ما ورته وویل چې دا ابجیکټ دی او زه څه کومه؟ نو وایي اوله کې چې کوم دی که نه فرسټ پوینټ الریډي دا څه شو؟ کنسیډر شو په خپل اټومیټک. زه ورته یم چې نه فرسټ پوینټ زه څه کومه؟ ورکول غواړم. نو اف په د خپل کیبورډ نه داسې انټر کړم. ټیک شو که نه؟ زه ورته یم چې دا څه شی شو؟ فرسټ پوینټ شو. او سیکنډ بریک پوینټ فرض کړه دا مثال دا یو شو. ما پې کو که نه؟ دا ځای پوهېږئ پې که نه؟ فار ایگزامپل زه بیا له کمانډ راخلم چې کله موږ انټر کړو نو پریویس کمانډ واپس راغسته کېږي ښه. نو موږ ته څه وایي؟ سلیکټ ابجیکټ. نو ما ورته ابجیکټ دا یو وښودو داسې. بیا څه وایي چې فرسټ پوینټ ورته تاسو وښایئ که نه؟ نو دوی اټومیټک دا یو کنسیډر کړلی. زه یم چې فرسټ پوینټ ورته زه داسې ښیم. نو زموږ سره فرسټ پوینټ
فرست پوینټ راونه غوښتو فرض کوم دا فرست پوینټ خو دا وسوي چې سیکنډ پوینټ نو سیکنډ پوینټ د دې پر دا څه کراسي دې پر دا مات کنه مات شو کنه ټیک شو دا موږ داسې څه شی استعمالول شو بریک چې په کم ځای کې موږ ماتاو داسې پوه شوي سمستا موږ نشته کنه ښه جناب بل مو سره یو کمانډ دی جوین لاین راواخلئ تاسو سمپل یو لاین داسې ډرا کړئ او دا څه کوي بریک یې کوي ښه یعنی مات یې کوي یو قسم دا فرض که ما بریک کو دا ابجیکټ فرست پوینټ مو ته فار ایگزامپل دا انټر کوم چې فرست پوینټ دا شو او سیکنډ پوینټ بیا دې پورې دا شو دا مې څه کو مات کو راسي ټیک ده څه چل مې وکړو بیا راغلم ما جوین کول غواړم نو جوین نو څه وایي چې جوین سلیکټ سورس کوډ زم چې د دې سره کم یو میلاو که سلیکټ لاین ټو جوین ټو سورس تر سورس اوس کم یو لاین سکه اډ کې جوین کې وسن چې دا وس څه کوم جوین کول غواړم نو څه وایي وسو انټر یې کوي داس نو جوین شو دی بل سره کنه پوه شوي بریک منو پوه شوي کنه دا څه بریک نه راغستو بریک ابجیکټ مو ته دا وخودو او څه چل وکي وس وایي چې پاست اف می انټر کو دې ځګین کې اټمنټ داس لټ شي د خلاله مینه غسې نه کته تاسو درې کوټه ونته یو پوینټ دا شو ټیک شو کنه اوس ته و چې سیکنډ پوینټ نو سیکنډ پوینټ بیا دې ځګین تر عالمه او داس مې سیده روان کو ښکارې ته کنه په دې ځګین مې ودراو یو پوینټ داس لټ شو بل پوینټ ته دا یو سلیکټ شو په دې نس کې راځه شو مات شو واپس جوین کوم نو جوین کمانډ د مسره راو بخلاسي جې شارټکټ ته ها جې او داسې وای جوین سلیکټ سورس ابجیکټ زم چې د ابجیکټ څه کړه جوین کا کم ابجیکټ دا ابجیکټ او انټر کړئ د کیبورډ نه بس شي جوین ټیک ده په دې باندې موږ اکثر سيزونو چې کوم دي جوین کوو خام وګورئ فرض کوم یو شرا واغستو ریکټانګل انداسې را واغستو ټیک ده اوس څنګه داسې شي دا ګول شي په یو خاص ډیسټنس باندې نو چل به وکړو پیلټ کمانډ به راواخلو او څه وایي سلیکټ فرست ابجیکټ یو ابجیکټ مې دا وښودو که نه بیا څه وایي سلیکټ سیکنډ چې په کوم ځای کې ما کلیک کړو د هغه ځای پر به داسې کېږي ګول کېږي ښه فرض کړه دې پر داسې که ګول کړم دا ګول شو ټیک ده که نه یا ته موږ پیلټ ویلی شو او د هغه چې کوم دی که نه دا بره چې زموږ نه کوم پاتې شو د چیمپر نو چیمپر هم دقه څه خو چیمپر داسې راغلی وي لکه لږ غوندې لږ وران غوندې راغلی ټیک ده دا بیا ټرای وکړو فرض که زه واپس رالم چېرته یو ابجیکټ مې داسې راواغستو او چیمپر کمانډ ته رالم فرض که ما ورته وویل چې فرست پوینټ دا یو شو او لاست سیکنډ پوینټ دا یو شو دا به داسې تاو شو پوه شوئ که نه لکه دا بلکل ګوله تاو شو دی کې هغه انګل رال پوه شوئ بیا لکه سمستا ونشته اوس که نه خو دا موږ په یو خاص ډسټنس باندې هم کټ کولی شو دا خو موږ د ماوس په ذریعه کټ کوو چې پورې دې نه دا کټ کا خو موږ ډسټنس باندې ټول کار کوو ښه نو چې کله په ډسټنس باندې کوو بیا به یو آرک راواخلو داسې ساري یو ریکټینګل او چیمپر ته به راشو یا به دلته پیلټ ته راشو ما ورته ووایي چې په یو فولي لاین باندې فی به انټر کو اوله کې فی نه بلکې دغه به انټر کو ښه آر به انټر کو واپس چیمپر کوم نه راغلی پیلټ او څه انټر کوي آر به د کیبورډ نه انټر کو داسې بیا څه و چې سپیسیفای پیلټ ریډیس 5.0 فرض کوم دغه 5 ورکو ټیک ده بیا څه وایم سلیکټ ابجیکټ آر فرض کوم ته ابجیکټ دا یو سلیکټ کو او د دې پر داسې کا کټ کړئ دا 5 دغه باندې څه کو زاویه باندې څه کو ګول کو دا سره ګول کو صحیح شو کنه نو ریډیس باندې هم کولای شو ښه ریډیس خو پیژنې کنه اواز مې ویلو پر ریډیس باندې هم داسې دا کولای شو داسې موږ دا برم کولای شو ښه ګورې ورته ریکټینګل انداز راوستو داسې موږ ډرا کو ټیک شو کنه چرته رالو چیمپر ته رالو چیمپر کې موږ څه شی وکړو ډسټنس الته کې سو ریډیس ولته موږ څه ورکو ډسټنس ورکو په خاص فاصله باندې موږ دا کټ کول غواړو نو څه وایي موږ ته وایي specify first chamfer distance نو فرض کړو ته په دې ځای کې دا څه کا او نه چیمپر دا شو کنه او څه وایي بیا انټر کړئ
بیا سوي چې سپیسیفای سیکنډ چیمبر ډیسټنس د کیبورډ نه فرض کوم مخکې څور کړو 5 او د زه فرض کړ 3 ورکوم دا یو 5 کټ شي دا یو دا بار یو دا د ته په 3 کټ شي ټیک ده کنه نو 3 می د کیبورډ نه انټر کو چل وو شي کار نه ټو اپلای نو کار نه هم اپلای کوم ٹھیک شو 3 د دینه کټ کوم او 5 د دینه کټ کوم دا ته لک کټ شو دا ته زیات کټ شو خو که فرض کا دا یو ورته زیات کټ شي دا یو او دا ورته لک کټ شي بیا کمانډ کار نه کوي ٹھیک ده یا ورته دا یو زیات کټ شوی دا ورته کم کټ شوی بیا هم کمانډ کار نه کوي ټیک ده خو دې نه خبردار شي پرې ما وسنه کوو خپل از خپل کار نشم کټ کولای شو په شي په دې باندې بل زموږ سره explode command about ما ویل لګ چاته څه نشته explore ته تمام د explore opposite څه شي ده explode ویل ها ګوره ورته اصل کې موږ یو ریکټنګل داسې راواغستو ټیک شو کنه یو ریکټنګل مې داسې راواغست اوس داسې شي د سلیکټ کوم داسې نو ټول سلیکټ شي خو زه یم چې دا ځان له یو لاین شي دا ځان له یو لاین شي دا ځان له یو لاین شي ټیک ده دا موږ څه کوو دا موږ ایکسپلورډ کوو پرس کما دا ایکسپلورډ کو اول دا چې موږ ابجیکټ څه کو سلیکټ کو کنه او اوس ایکسپلورډ کو داسې نه بس شي نه به ایکسپلورډ شي دا ځان نشو دا ځان نشو دا ځان نشو او دا ځان نشو شو کنه فار ایگزامپل مثال دا ټول ما څه کول شي سلیکټ کو اوس دا څه بیرته څه کول غواړم ایکسپلور کول غواړم I think region و تاسو بل سوای بالکل ریجن وها ایکسپلور کار خدا او چې اوس موږ ایکسپلور کوو هغه ځان نه کمانډ دا ریجن دی ها دا ایکسپلور اپوزټ چې کوم نه هغه ریجن دی ټیک شو کنه دا اوس موږ ریجن کوو دا هم د ساس کو کنه ابجیکټ کنه ګوره داسې جو ابجیکټ شو واپس کنه اوس پرس دا واپس کول غواړم ایکسپلورډ کول غواړم بیرته ځان له کول غواړم دا اکثر پکاريږي ښا ایکسپلورډ کمانډ خپل کیبورډ نه ای ایکس انټر کو نو هم راځي دا سم ایکسپلورډ راواغستو اول خو موږ مخکې رسو کو چې اوله مت ابجیکټ سلیکټ کو وروسته ایکسپلورډ کمانډ راواغستو وسم ایکسپلورډ کمانډ راواغستو او وروسته څه کو ابجیکټ سلیکټ کو ټول ابجیکټ څه کا سلیکټ کړه سي یا د انټر کړه کیبورډ نه دا وسه شي دا ځان نه شي اوس دا څه واپس څه کول غواړم بیرته څه ریجن کول غواړم بیرته څه کول غواړم میک کول غواړم یعنی یو قسم بلاک شي ها زه چل به وکم دلته ریجن تراشم ریجن برا واخلم او سبا کوم ټول ابجیکټ په سلیکټ کوم د کیبورډ نه انټر کوم دا څه شوز ریجن شو ټیک دا اب باقي چې کوم دي کنه دا کمانډ تاسو په ام اس افیس کې ویلي برینګ ټو فرونټ سند ټو بیک برینګ اباو ابجیکټ او انډر ابجیکټ ټیک شو سباله به خیر سره په ترجمه نکار روانه و دغه بسری به سبا وایو او کمان ختم شو ساسه کوېشن شته کولای شي هغه